یو بله مسله چې موږ تاسې په دې څپرکي کې مخکې د دې نه چې د رابطې او تابع مبحث شروع کړو هغه عبارت دی د کارتیزیاني مستوي. ډېره مهمه مسله ده. اول تاسې په دې باندې ځانونه پوه کړئ مستوي موږ تاسې څه ته وایو؟ اواره سطحه یا په بل عبارت دوه بوده ولري. متوجه سولئ؟ یو اواره سطحه تر ټولو ښه مثال د اوارې سطحې ولاړو اوبو سطحه راځي. ځکه اوبه نسي کېدلی چې په لوړو لاندې کې داسې سره ودرېږي. یعنې مطلب اوبه چې په هر ځای کې توقف وکئ دا سطحه زما مطلب د افقیتوب څخه نه دی. مایل وي هم مشکل نه لري، عمودي وي هم مشکل نه لري. مطلب څه وي؟ اواره سطحه وي. او اوس نو تاسو په دې باندې پوهېږئ چې اوبه هېڅکله داسې توقف نسي کولی. داسې یو توقف کولی سي اوبه داسې ودرېږي. که مایل وي که افقي وي مګم اوبه به څنګه واقع کېږي؟ اوار. اواره سطحې ته موږ تاسو وایو مستوي. نو د دې دپاره چې دا مفهوم یو اندازه زموږ ذهن ته راسي موږ وایو د میز سطحه، د دیوال سطحه، د تختې سطحه، دا عبارت د څه شي څخه سو؟ مستوي. ښه دا خو سو د مستوي مفهوم. اوس سوال دلته دی چې کارتیزیاني مستوي څه ته ویل کېږي؟ ما تاسو ته دا د کارتیزیان لفظ یو بل ځای کې هم ویلي و. دا د رینا دکارت لاتیني بڼه د ده د نامه لاتیني بڼه ده. کارتیزیاني مستوي یعنی هغه مستوي چې د دیکارت پورې مربوط، یعنی که زه داسې درته وایم کارتیزیاني مستوي یعنی د دیکارت مستوي هم صحیح خبره ده. نو دا په حقیقت کې دا مستوي مو د ده ته منسوب کړی دی چې د ده مستوي، ځکه دا مفهوم لومړي ځل دپاره هم دې شخص بیان کړی. اوس کارتیزیاني مستوي څه ډول مستوي ته وایي؟ ډېره زیات اسانه دی. په هر مستوي کې چې تاسې یو په بل عمود خطونه رسم کړه همغه مستوي ته وایي کارتیزیاني. دا د تختې سطحه مستوي دی که نه؟ د کارتیزیان مستوي ورته ویلی سم؟ نه. یو په بل عمود خطونه پکښې کې رسم کړم، یو خط دا دی یو پر دا عمود، اوس همدغه تختې ته زه څه ویلی سم؟ کارتیزیاني مستوي. ستاسې د کتابچې یو مخ یو مستوي رالی، دا د کارتیزیان مستوي دی؟ موږ وایو نه. څنګه یې جوړ کړم ځینې؟ یو په بل عمود خطونه ورباندې رسم کړه، دې ته څه وایي؟ کارتیزیاني مستوي. ډېر اسانه و. هر اواره سطحه مستوي ده. که مو په هغه سطحه کې یو په بل عمود خطونه سره رسم کړه کارتیزیاني مستوي ورته ویل کېږي. په حقیقت کې دا مفاهیم د دې دپاره دي چې موږ د الجبر او د هندسې ترمنځ ارتباطات رامنځته کړو. نو د شکلونو د رسمولو دپاره، د ټکو د ادرسونو د ویلو دپاره، د ګرافونو د رسمولو دپاره باید د هغوی دپاره یو مستوي شتون ولري چې هماغه مستوي ته موږ څه وایو؟ کارتیزیاني مستوي. بیا یو په بل عمود خطونه چې مو رسم کړه، یو افقي خط رالی یو عمودي، دا افقي ته یې وایو د اکس محور، محور همدا خط سو، او عمودي ته یې وایو د وای خط، د وای محور. متوجه سولئ؟ دا تاسې د مختلط مستوي سره مه ګډوډ کوئ. هغه کارتیزیاني نه و، هغه څه و؟ مختلط. په هغه کې د عمودي محور مهومي اعداد و، افقي محور حقیقي اعداد و. په دې کې عمودي محور باندې هم حقیقي اعداد دي، پر افقي محور باندې هم حقیقي اعداد دي. اوس که زه وغواړم دلته تاسو ته یو کارتیزیاني مستوي رسم کړم، څنګه باید رسم کړم؟ موږ مستوي خو تیار دی، یو په بل عمود خطونه ورباندې رسم کړه، د اکس محور د وای. بس اوس دا اوس چې تاسو دلته دا صفحه وینئ همدغه نوم په ریاضیاتو کې څه دی؟ کارتیزیاني مستوي، د کارتیزیان مستوي. صحیح خبره ده؟ کله چې تاسو کارتیزیاني مستوي رسم کوئ، یعنی په مستوي کې مو یو په بل عمود خطونه رسم کړه، آیا دا مستوي په څلورو ناحیو یا په څلورو ربو باندې وویشل سو که نه؟ نو تاسو د دې هرې ربې نومان هم بیا زده کوئ. دې ته موږ تاسو څه وایو؟ اوله ربه، دې ته دوهمه ربه، دې ته درېیمه ربه او دا څلرمه ربه. تاسو متوجه یاست د ساعت د ستنې خلاف نامګذاري کوئ. دا لومړۍ ربه راله، د ساعت ستنه دې طرف ته ځي، تاسو خلاف راسئ. دا دوهمه ربه، دا درېیمه ربه، دا څلرمه ربه. نو موږ په کارتیزیاني مستوي کې څلور ربې لرو یا څلور ناحیې لرو. متوجه سولئ؟ او دا دواړه یو په بل عمود خطونه چې دي په کومه نقطه کې چې تقاطع کړې همدې نقطې ته د دې وروسته موږ تاسو وایو مبدا. دا سوله مبدا، دا پیل سو، د پیل نقطه دا درته راغله. ښه تر دې ځایه خو کم کم متوجه کېږي. اوس که زه ستاسو ته داسې پوښتنه وکړم چې آیا په همدغه کارتیزیاني مستوي کې، دا یو کارتیزیاني مستوي رالی، آیا په همدغه کارتیزیاني مستوي کې دلته نقطې وجود لري په دا هره ربه کې که نه؟ نو تاسو به څه وایاست؟ او بې شمېره نقطې وجود لري. صحیح خبره ده. مثال زه یو تعداد تاسو ته ښکاره کوم، صحیح خبره ده؟
بېشمېره نقطې وجود لري. یو تعداد نمونهګانې تاسې وهم لیدل. او زه یوه نقطه انتخابوم چې تاسې په دې باندې پوه شئ چې د دې نقطې هندسي شکل د دې نقطې الجبري بڼه زه څنګه لیکای شم. یوه نقطه مې انتخاب کړه. اوس که تاسې په دې کارتیزیني مستوي کې هر ځای یوه نقطه انتخاب کړئ، هغه نقطه د اکس پر محور هم یو ادرس لري، د وای پر محور هم. یعنې تاسې به دا نقطه عموداً اکس ته راکښته کوئ او عموداً به یې وای ته ور انتقالوئ. هر قیمت باندې چې دی اکس ته رالی هغه ته موږ تاسې وایو چې دا د دې نقطې د اکس قیمت دی، او پر هره نقطې چې وای ته رالی موږ وایو دا د دې نقطې د وای قیمت دی. یعنې یو ترتیب رامنځته سو. اوس د کارتیزیني مستوي ګټې ته وګورئ. یو ترتیب رامنځته سو چې زه کولی سم اوس په دې بېشمېره نقطو کې یو نقطې ته داسې ادرس جوړ کړم چې هر یو پیدا کړلی سي. د کارتیزیني مستوي یوه ګټه دا سوله که نه؟ اوس ما یوه نقطه درته انتخاب کړه، د عموداً راکښته کوئ اکس ته. اوس نو عموداً چې اکس ته هر قیمت ته راغلی د دغه نقطې څخه تر مبدا پورې دغه فاصلې ته زه نوم ورکوم A، او چې وای ته عموداً راغی دې فاصلې ته نوم ورکوو B. اوس نو دا نقطه چې ما دلته تاسو ته رسم کړې ده د دې الجبري بڼه، یعنې دا څنګه کولی سم چې په سمبولونو د ریاضي ښکاره کړم، په مرتبه جوړه یې ښکاره کوم AB. اوس زه ستاسو ته سوال کوم، دا مې ولې دا AB په سیټ کې ونه لیکئ؟ ځکه دلته ماته مهم دی چې ته وایه کم یو اکس دی کم یو وای دی. نو کله چې تا ته دا مهم سو چې کم یو مطلب یعنی لومړی دوهم خبره درته راغله، نو ته به کومه لیکنه وکارې؟ هغه چې ترتیب لري. او کله چې په یو ځای کې ترتیب نه و مهم، ته به څه شي وکارې؟ سیټ به وکارې. اوس نو هر کله چې تاسو یو نقطه ولیدله په دې بڼه باندې، تاسو په دې پوهیږئ چې په حقیقت کې دا A هغه قیمت دی چې نقطه عموداً اکس ته راولي یو قیمت درکوي، او کله چې دا عموداً وای ته انتقال کوي یو قیمت درته درکوي. اوس نو A ته زه وایم دا د نقطې د اکس مالفه ده، افقي مالفه ده، د ټکي لومړی مالفه، او یا دې ته څه وایي؟ د ټکي دوهمه مالفه. د لومړی مالفې څخه زموږ مطلب څه دی؟ هغه قیمت دی چې تا دا ټکی اکس محور ته راکښته کړی کوم عدد ته راغلی همغه عدد دی، او کله چې دا عموداً تاسو د وای محور ته انتقال کړی کوم عدد لاسته راغلی. دا سو د دې دواړو مالفې. یعنې که چیرې زه تاسو ته یو نقطه په دې شکل ولیکم، تاسو دلته توجه ورته وکړئ. ګورئ کله چې مې یو په بل عمود خطونه رسم کړه، باز د دې څه شي جوړ سو؟ کارتیزیني مستوي جوړ سو. که ما تاسو ته یو نقطه داسې ولیکله 3.2، آیا د دې مطلب دا نه دی چې دا داسې یو ټکی دی، دا داسې یو ټکی دی چې کله موږ تاسې دا اکس ته راکښته کړی کوم عدد ته راغلي یو؟ 3 ته. او کله چې وای ته مو انتقال کړی څو ته تللي یو؟ 2 ته. د دې مطلب همداسې یو شی راځي که نه؟ اوس نو که چیرې موږ تاسې رسم هم نه کړو، هره نقطه په مرتبې جوړې درته ووایم، ته هغه نقطه کولی سې په دقیقه توګه په کارتیزیني مستوي کې پیدا کړې. صحیح ده؟ تاسو د دې یو تعداد نور نومان هم زده کړئ. دا د ټکي لومړی مالفه ده یا د اکس مالفه ده. ګورئ زه اوس دلته دوې خبرې تاسو ته کوم، یو د دې نومان درته وایم او یو د دوی مفاهیم درته وایم چې دا څه شي بیانوي. یو مفهوم خو تاسو پوه سولئ، دا لومړی مالفه څه شي بیانوي؟ هغه چې ته اکس ته راولې کوم عدد ته راغلی. اما یو بل مهم مفهوم هم په دې کې شته. ښه اول خبره ته توجه وکړئ، د دې یو نوم درته وایم. A لومړی مالفه ده یا لومړی مرکبه ده، یا کولی سئ تاسو ووایاست دا د ټکي ترتیب دی. هر کله چې یو چا درته ویل د ټکي ترتیب، مطلب د ټکي لومړی مالفه وي، یعنی د اکس مالفه. او دا دوهم ته کولی سئ ووایاست چې دا د ټکي وبخښئ زما څخه ګډوډ سو، بیرته یې د سره درته وایم. A د ټکي فاصله بیانیږي، او B ته وایي د ټکي ترتیب. A لومړی مالفه یا د اکس مالفه دا عبارت د څه څخه دی؟ د ټکي فاصله. او B یعنی دومه مالفه دا د ټکي ترتیب. دا یو ټکی سو. اوس زه تاسو ته د ټکي ترتیب ووایاست ته به ووایه 2، او که درته ویل د ټکي فاصله ووایاست ته به ووایه 3. دا یو تعداد نومان درته راغله، فاصله، ترتیب. ترتیب د وای مالفه، فاصله د اکس مالفه. دا یې نومان سو. لومړی مالفه او دومه مالفه وکاروئ، دا لفظونه دا هم صحیح دي. اما ډېر خلک کوم الفاظ کاروي؟ د اکس مالفه، د وای مالفه، دا هم صحیح دي. اوس یې مفهوم زده کوئ چې ډېر زیات مهم دی. صحیح ده چې دا د لومړی مالفه ده، یعنی فاصله ده،
دا دوهمه مالفه ده، یعنی ترتیب دی. دا لومړی مالفه ماته څه شي ښکاره کوي؟ دقت ورته وکړئ. لومړی مالفه تاسې ته ښکاره کوي د ټکي فاصله له اکس له وای محور څخه، او دوهمه مالفه تاسې ته ښکاره کوي د ټکي فاصله له اکس محور څخه. توجه ورته وکړئ. دا ځای اوس نو یو اندازه مهم دی چې دلته مې تیار رسم کړی د هغه ته به راسو. د دې ټکي مختصات څنګه راغله؟ 3 2. ما تاسو ته ویل چې لومړی مالفه ښکاره کوي د ټکي فاصله یا د ټکي واټن له وای محور څخه، او دوهمه مالفه ښکاره کوي د ټکي واټن یا د ټکي فاصله له اکس محور څخه. اوس تاسو ماته دا وایاست چې دغه نقطه د اکس له محور څخه څومره لیرې ده؟ آیا دا نقطه د اکس له محور څخه دومره لیرې ده که نه؟ دغه فاصله ده، او دا فاصله وګورئ مخامخ یې دلته یې مقدار هم ذکر شوی. دا څو دی؟ 2. نو رښتیا هم هغه چې د وای قیمت دی هغه فاصله د اکس له محور څخه بیانوي، او هغه چې د اکس قیمت دی ګورئ دغه د اکس قیمت څو دی؟ 3. او آیا دا 3 د وای له محور څخه فاصله بیانوي که نه؟ دا وګورئ دا دلته مخته موږ لیکلی څو دی؟ 3. ګورئ زه یو ټکی تاسو ته ولیکم 4 1. دغه نقطه به د وای له محور څخه څومره لیرې وي؟ آفرین. د اکس مالفه د وای څه لیرې والی دی؟ د وای مالفه د اکس څه لیرې والی دی. او په یاد ولرئ کله چې موږ تاسو یو ټکی په مستوي کې په کارتیزیني مستوي کې په نښه کوي دلته یو مستطیل رسمیږي او دا دایم مستطیل رسمیږي. ګورئ د دې خبرې ګټه څه ده چې زه تاسو ته مستطیل رسمیږي یعنی مخ په مخه زولي مساوي دي. د مستطیل مخ په مخه زولي څه شي وي؟ مساوي. او بله ګټه یې څه شي ده؟ د مستطیل ټولې داخلي زاویې 90 درجې دي. نو ته مجبور یې چې دا به عمود راکښته کړې دا زاویه 90، دوی خو بېل هغه 90 وه، دا چې عمود راولې دا زاویه هم 90، دا اتومات 90 کېږي چې 3 دانې 90 سوه د 4 زولي داخلي زاویې 380 باید راسي، نو هغه درېیمه یې باید 90 وي، څلورمه یې باید 90 وي. متوجه سولئ؟ نو کله چې ما ورته ویل چې دا مستطیلونه دایم رسمیږي نو دا چې دغه زوله چې 2 واحده ده د دې مقابل والا زوله څو ده؟ 2 واحده. دا زوله چې 3 واحده ده د دې مقابل والا زوله څو ده؟ 3 واحده، ځکه مستطیل راغی. اوس دا نقطه ما تاسو ته ویلې د اکس له محور څخه فاصله 1 واحد، د وای له محور څخه فاصله 4. په یاد وکړئ دا خبره که در څه ګډوډ کېدی رسم یې کوي په خپله درته پیدا کېږي. اوس ګورئ زه دا رسم کوم، دا یې 1 2 3 4 5. کله چې تاسو محورونه رسم کړه بیا دا محور تقسیمات کوي. دا د تقسیمات اندازه ستاسې مربوط ته څومره نیسئ دا هر چا خپل زړه. لکه اوس ما دا رقم تقسیمات کړه، کیدای شي ځینې وخت دا تقسیمات غټ ونیسو، کیدای شي ځینې وخت یې نور هم کوچنی ونیسو. دا بالکل د هر چا زړه کار دی، اختیاري دی. اوس دا نقطه اکس 4 دی، 1 2 3 4 او وای 2 دی. آیا دا نقطه راله که نه؟ دا نقطه راله. اوس تاسو وګورئ دا نقطه د اکس څخه څومره لیرې ده؟ دومره کوچنۍ فاصله ده که نه؟ او ما تاسو ته دا مستطیلي مستوي هم ورته ویل کېږي. نو دغه فاصله دلته یې مقدار لیکل شوی چې څو دی؟ 1. دا مو ومنئ چې دا نقطه د اکس څخه 1 واحد لیرې ده، او دغه یو هلته په مرتبه جوړه کې کم قیمت دی؟ د وای. نو قیمت د وای دی او فاصله د اکس له محور څخه بیانوي. نو ولې بیا د وای قیمت ورته وایو؟ ځکه دا د وای پر محور دی، اما فاصله ښکاره کوي د څه شي څخه؟ د اکس. دغه نقطه د وای له محور څخه څومره لیرې ده؟ آیا د دې نقطې لیرېوالی د وای له محور څخه دغه واټن دی که نه؟ او دا واټن مخامخ دلته څو لیکل شوی؟ 4. نو دا د څه شي څخه فاصله راله؟ واټن له وای محور څخه، او دا د څه شي څخه فاصله راله؟ واټن له اکس محور څخه. نومان مو هم زده کړه، مفاهیم مو هم زده کړه. تر دې ځایه ټول متوجه دي دې خبرې ته؟ که ما تاسو ته یو نقطه په دې شکل ویل د اخري کوم یوه خبره درته اضافه کړم -5 -4. اوس تاسو ما ته وایاست چې د دغې نقطې فاصله د اکس له محور څخه د وای مالفه د اکس له محور څخه، اما یوه خبره اضافه کوو که چیرې دا مالفې منفي راغلې بیا فاصله یا واټن څوک منفي نه وایي، د هغه عدد به یاد کړې خو د ده مطلقه به ورته یاد کړې. دې خبرې ته متوجه سولئ؟ اوس د دې نقطې فاصله د اکس له محور څخه -4، د وای له محور څخه -5. اوس نو کله چې تاسې مفهوم زده کوئ، اوس ګورئ یو خبره څومره په اسانۍ زموږ ذهن ته راځي، دې ته دقت وکړئ.
3 د دې واټن د اکس له محور څخه موږ تاسو وایي د اکس له محور څخه د وای قیمت واټن بیانوي د اکس له محور څخه فاصله 0 دا فاصله 0 د ریاضي په حساب موږ وویل د هندسي د لحاظه فاصله 0 یو پر بل واقع معنا لري که نه نو که د دې نقطې فاصله د اکس له محور څخه 0 ده دا نقطه باید د اکس پر محور واقع وي او دغسې موږ نه زده کوو چې کله د وای مالفه 0 وي هغه نقطه پر اکس ده او کله چې د اکس مالفه 0 وي هغه نقطه پر وای ده اوس د دې مفاهیم زموږ ذهن ته راغله ځکه د وای مالفه د اکس څخه فاصله ده نو که د اکس څخه فاصله 0 سو یعنی که وای 0 سو دا باید پر اکس واقع سي د اکس مالفه د وای څخه واټن دی نو که د اکس مالفه 0 سو د وای څخه واټن 0 دی نو نقطه باید واقع سي پر وای باندې ټول متوجه کیږي دې خبرو ته ښه راځو ادامې ته تاسو توجه وکړئ دا اوس څنګه مستوي ده د دې نوم راته ووایاست کارتیزیني مستوي کې یو په بل عمود خطونه دي که نه هغه یو په بل عمود خطونو ته وایو محورات یو ته وایو افقي محور بل ته څه وایو عمودي محور او دوی خپل ترمنځ زاویه 90 درجې ده دوی یو بل سره قطع کړي دي د تقاطع نقطه هم مبدا ده دا لومړی ربع ده دا دوهمه ربع ده دا درېیمه ربع ده دا څلورمه ربع ده ما مخکې تاسو ته وویله چې په دې کې توجه کوئ ما مخکې تاسو ته ویل چې په دې کې د اکس پر محور هم حقیقي اعداد دي د وای پر محور هم نو دا په یادو کوئ چې د اکس پر محور هم حقیقي دي د وای پر محور هم حقیقي اعداد مثبت هم لري منفي هم لري دغه اعداد څنګه دي په یادو ولري دا اعداد وګورئ یعنی د اکس محور شی طرف والا مثبت او پورته طرف والا مثبت دا هم په ذهن کې پاته کیږي چپ طرف او لاندې طرف منفي ګوري چپ طرف هم منفي رالی لاندې طرف هم منفي رالی دا عادات چې ما تاسو ته لیکلي دي یوازې ما پوره عادات لیکلي تاسو په دې پوهېږئ چې ټول حقیقي عادات دلته دي مثال جذر 2 دلته سته جذر 2 تر یو لوی دی تر 2 کوچنی دا د یو 2 منځ کې دلته یو ځای دی 0.5 سته او د 0.1 منځ کې دلته یو ځای دی متوجه سولې جذر 5 سته او جذر 5 2.2 څو دی نو تر 2 لوی دی تر 3 کوچنی دی دا د 2 3 منځ کې یعنی هغه عدد هم سته خو موږ فعلا ښکاره کړي دي یوازې پوره نو تاسو د پر محوراتو باندې چې عدد لیکئ په یادو ولرئ شی لوری او پورته لوری مثبت چپ لوری او لاندې لوری منفي دا عدد په دې ترتیب راغلي یعنی پر عمودي محور له مبدا څخه پورته طرف مثبت عددونه دي لاندې طرف منفي پر افقي محور له مبدا څخه شی طرف ته مثبت عددونه دي او چپ طرف ته منفي عددونه دي دا چې مو زده کوئ اوس د دې څخه یو ډېره مهمه خبره لاسته راځي زه یو نقطه تاسو ته په لومړۍ روبه کې انتخابوم دا یو نقطه ما انتخاب کړه اوس تاسو ټولو زده کړئ چې کله یو نقطه انتخاب کړو د هغه اکس وای څنګه پیدا کوئ عمودن اکس ته راوله اکس دې پیدا کوئ عمودن یې وای ته وروله وای دې پیدا کوئ بیا چې په مرتبه جوړه لیکې اکس اول ولیکه وای دوهم که یو چا ولې په مرتبه جوړه لیکې ورته دا زما د خبرې ترتیب ته وګوره اکس اول ولیکه وای دوهم یعنی ترتیب تاته مهم سو اول و دوهم نو په ریاضي کې زه هغه لیکنه کاروم چې په هغه کې ترتیب مهم وي په سټ کې نه لیکم صحیح ده اوس نو زه د دې اکس چې پیدا کړم یو عدد رالی که نه 15 دی هر څو دی نه دی مهم زه ستاسو ته دومره پوښتنه کوم د دغې ټکي د اکس مالفه مثبت عدد دی که منفي ما خو اوس دا نقطه دلته انتخاب کړې که تاسو دلته انتخاب کړئ اکس مثبت دلته انتخاب کړئ اکس مثبت چار ځای انتخاب کړئ وایه څه شی راغلی دی یو مثبت عدد نو د دې څخه دا پایله په یاد ولري ټول هغه ټکي چې په لومړۍ روبه کې دي دواړې مالفې مثبت راغلي دي او دا واقعا مهمه مسله دا ډېر وخت زموږ تاسو په کار راځي هغه ټکي چې په لومړۍ روبه کې دي د هغوی د اکس مالفه هم مثبت ده د وای مالفه هم مثبت ده اوس نو عین کار کوو په دومه روبه کې یو نقطه په نظر کې ونیول د اکس وای مالفې څنګه پیدا کوو عمودن اکس ته راسه د اکس مالفه عمودن وای ته ولاړ څه د وای مالفه اوس چې زه د اکس مالفه پیدا کوم که دلته راسي که دلته راسي چار ځای راځي یعنی نقطه چار ځای وي ته پر یو منفي عدد برابرېږي که نه او د وای مالفه بیا پر یو مثبت او د اکس مالفه خو اول لیکو د وای د دوم نو ټول هغه ټکي چې په دوهمه روبه کې دي اکس منفي راځي او وای مثبت مالته یوازې علامې لیکلي دي یعنی منفي عدد راځي مثبت عدد راځي اوس نو تاسې د دغه دوه په زده کولو سره په درېیم روبه کې چې څومره نقطې دي د هغه وړاندوینه څنګه کوئ زه هم چې هره نقطه انتخاب کړم اکس هم منفي راځي وای هم منفي
ځکه هره نقطه چې ته په درېیمه ربع کې انتخاب کې اکس یې چپ طرف ته راځي وای لاندې اکس چپ وای لاندې دواړه منفیان دي که نه دا مې یو نقطه انتخاب کړه اکس یې څنګه رالی منفي وای یې څه شي رالی منفي نو منفي منفي هره نقطه چې یو چا تاسو ته درکړه بې له دې چې رسم کوي د هغه د مؤلفو علامو ته په کتلو سره تاسو د هغه د ربع موقعیت ویلی شئ اوس نو څلورمه ربع څنګه دی یو نقطه مې انتخاب کړه اکس مثبت عدد وای منفي عدد نو دا څنګه راځي مثبت منفي دا هغه کسانو چې دا لومړی ځل وي هغه دې یو اندازه تمرین بیا پر دې باندې وکړي لومړی ربع کې د نقطې دواړې مالفې مثبت دي په دوهمه ربع کې اکس منفي دی وای مثبت په درېیمه کې دواړه منفي په څلورمه ربع کې کله چې زما یېرېږي بیا ځان ته رسموم مثال اوس ما څلورمه ربع کې څه خبره چې رسم یې کوي ځان ته یو نقطه انتخابوم وم اکس یې دا خو یو مثبت عدد شو ځکه ښی طرف دی وای دا خو یو منفي عدد شو ځکه لاندې دی نو اکس مثبت وای منفي څلورمه ربع صحیح خبره ده زه بیا پلا تکرار کړم دواړه مثبت اوله ربع لومړی مثبت دوم منفي دوهمه ربع تاسو وویل په داسې حال کې او تاسو فکر وکړئ چې نوبت دی ما لومړی مثبت دوم منفي دا کومه ربع راله لومړی منفي دوم مثبت کومه ربع ده